باندې د غیرت خبره راشي نو بیا ستاسو غیرت ولې نه راوچتېږي؟ پکار دا ده چې د ګستاخ سافټویر هم اپډیټ شي که نه؟ پکار دا ده چې د یو ګستاخ سافټویر اپډیټ شي. یو څو موټو ایکشن د قرآن په ګستاخ باندې هم واغوستی شي، یو څو موټو ایکشن په هغه چا هم واغوستی شي چې په ځان غیرت کوي او د الله په قرآن باندې نه شي کولی. زه درته نن هم وایم که مسلمان د فرانس په مسله کې د فرانس ته غیرت ایماني ښودلی وي، نن به زما ستا په وړاندې په سویډن کې د قرآن عظیم الشان نسخه نه چې کوم دی سوځېده. 57 اسلامي ممالکو په وړاندې د 57 اسلامي ممالکو په وړاندې د 1.5 ارب نه زیاتو مسلمانانو په موجودګۍ کې د اټمي طاقتونو په موجودګۍ کې د بهترین فوجونو په موجودګۍ کې تیرتوار باندې د سویډن یو بدبخته را لګېدلی دی او د ترکي د سفارتخانې مخې ته اول قرآن عظیم الشان شلولی دی، هغې ټوکړې ټوکړې کړی دی او بیا د هغې نه بس د دې دومره مسلمانانو په وړاندې قرآن عظیم الشان ته تلې والی دی. ما تا دا نظاره لیدلې ده، حکمرانو لیدلې ده، د هغې باوجود څوک د جواب دپاره په محض رسمي جواب وشو. رسمي جواب سي موږ مذمت کوو. یو ټویټر باندې چې کوم دی څه راشي ټویټ راشي چې موږ مذمت کوو. ما درته وې که په مذمتونو باندې کفار سمېدی نو 51 کالو نه موږ د کشمیر چې کوم تسلط دی د هغې مذمت کوو که نه کوو؟ جواب راله راکړې کوو که نه کوو؟ کشمیر آزاد شو؟ که دا د اسلاموفوبیا خلاف په خبره باندې کېدی نو تېر کال ډېرو خلکو برید تاول چې زمونږ فلاني خان اسلاموفوبیا زه درته وایم چې کوم قوم د روټۍ دپاره د خپل نبي د عزت سودا وکړي په ایمان ووایي هغه به روټۍ پسې ړندېږي که به نه ړندېږي. چې کله د فرانس خلاف خبره وشوه او موږ دې سره کېناستو نو دوی وایي موږ فرانس له جواب ځکه نه شو ورکولی چې د فرانس سره زمونږ امپورټ ایکسپورټ روان دی او فرانس چې دی نو دا به زمونږ چې کوم دی اقتصادي به موږ ته ډېر لوی نقصان ملو شي. دا خبره به چې کوم دی په هغه وخت کې چې کوم دی چا کوله چې د چا ایمانونه کمزوري منافقانو نو مسلمانانو ته به یې وې دا تاسو چې د یهودو د نصاراو سره بایکاټ وکړئ نو بیا به څه کوئ؟ الله آیت کریمه نازل کو وان خفتم عیلة فسوف یغنیکم الله من فضله. خبردار که تاسو دوی دې نه یری چې تاسو به مونږ کمزوري به شئ، اقتصادي به کمزوري شئ، نو د الله رسول دپاره د یهودو نصاراو بایکاټ وکړئ، هغه رب به ستاسو مددګار او ستاسو اقتصاد به اوچت کړي. افسوس دا دی زموږ موږ دې خبرو ته ونه کتل. نن هغه لګیا دی قرآن عظیم الشان څېړي او زموږ طرف نه یاره زه درته قسم خورم او دا واقعات شوي دي که دې سویډن زموږ د چیف آف آرمی سټاف خلاف خبره کړې وې، که دې سویډن زموږ د وزیر اعظم خلاف خبره کړې وې، که دې سویډن زموږ د صدر خلاف خبره کړې وې او دوی تر اوسه پورې سفیر نه وې راغوښتې، بیا راته ووایه سفیر به یم راغوښتې وې، بھرپور احتجاج به هم کېدی، بایکاټ به هم کېدی، ولې د صدر خلاف خبره شوې ده، د وزیر اعظم خلاف خبره شوې ده. په ذات د خدای قسم په کروڑونو صدران، په کروڑونو وزیر اعظمان، په کروڑونو چیف آف آرمی سټاف او په اربونو ادارې دا د قرآن عظیم الشان د یو حرف نه لوګي او لوخړه شه. څومره د افسوس خبره ده. قرآن سېزلي کېږي زما ستا په وړاندې. نننی احتجاج موږ د سویډن خلاف نه دی، موږ خو الحمدلله د هغې ذاتي دشمنان یو، خو که الله په مخه راولي انشاءالله یو مجاهد نه قانون ته ګوري نه چې کوم دی بل څه ته ګوري چې ته زموږ قرآن سېزلی دی، که یو مؤمن مسلمان مجاهد له په لاس ورشي الله به د ده دا تور وجود انشاءالله سېزي کوي. د هغه خلاف خو موږ دا نه وایو
چې احتجاج کوو دا خلاف خو موږ دا وایو چې انشاءالله په سویډن کې به هم څوک د حضور غلام راوچت شي، څوک د ممتاز قادري وارث به راوچت شي، څوک د غازي المدین مخوارث به راوچت شي او خنجر به ورسره لاس کې وي، څوک چې څنګه هغه سلمان رشدي ملعون چې دوی په خپل مکمل سکیورټي کې ساتلو مګر د حضور غلام هغه سکیورټي کې مرغلی دی او هغه مکمل اپاهج کړی دی چې د کټ نه هم نشي پاسېدی، داسې د عبرت مقام یې ګرځولی دی. لہذا انشاءالله هغه لا خو به خدای غازي پیدا کړي خو زه د دې خپلو بې حسو نه د دې خپلو بې ضمیر حکمرانانو نه د دې فساقو نه د دې فجارو نه دا مطالبه کوم چې چا ورسره ملګرتیا کړې د هغې ته م ویمه ملګرتیا د وزارتونو دپاره صرف خوند نه کوي، ملګرتیا هله مزه کوي چې د اسلام دپاره ترې نه اوس کار واخلی، د حضور د عشق او وفا دپاره ترې کار واخلی. په دې میدان کې م ورته یو ډیډلاین ولګوئ چې دې باندې زمونږ تا سره ډېر راک دی چې د دوی سفیر راوغواړه، مکمل طور باندې بایکاټ وکړه او دا مطالبه وکړه چې د داسې قسمه خلکو لپاره یې سرعام سزا ملو شي. په دې مطالبه کې ما سره یې تاسو مذمتو باندې کار نه چلېږي، نه په مذمتو باندې هغې صحیح کېږي، د دې دپاره نر اقدام پکار دی. عبدالحمید دا خلک چې کوم دی په مذمتونو باندې نه سمیږي، که مذمتونو باندې سمېدی اوس به کشمیر آزاد وي، که په دې احتجاجونو باندې کېدی احتجاج خو به ما او تا کوو، د هغې چې کوم دی د مذمت سره د مذمت به ما او تا کوو، هغې سره خو الله هغې له اولاد چې کوم دی صبر کړي دي، اسباب ورکړي دي. په ایمان که د فرانس په مسله زمونږ صرف دا غوري راتاو شوی وی، دا شاهین او ابدالي خپل پوزیشن نیولی وي، زه درته قسم خورم چې فرانس به خپله راغلی، یورپ به خپله راغلی. عبدالحمید ثاني دا د ترکي هغه اخري بادشاه او خلیفه و، دله خبر راغی او دا په داسې ټایم کې و چې سلطنت عثمانیه په خپل اخري سلګو کې خبر وله راغی وی فرانس فلم ریلیز کوي چې په هغې کې د حضور ګستاخي شوې ده. زه د فرانس سفیر راوغوښته او په جنګي لباس کې ورته ودرېده چې سفیر راغی او کېناسته ورته ویې کېنې منه دې ځای کې ودرېږه، زمونږ داسې غیور خلک تېر شوي دي، ویې ودرېږه دې ځای کې. هغه ورته ویې داسې کوې زه سفیر یم، زما عزت پکار دی، وی مونږ هر چا له عزت ورکوو خو چې زما د جانان مبارک عزت کوي. لہذا فلم دې فوراً ختم کا. هغه ورته ویې فلم خو نشي ختمېدی، وی ولې؟ وی د هغې خو ټول ټکټونه خرڅ شوي دي او هغه خو په سینماګانو کې پروت دی، هغه خو به سبا د هغې نمایش کېږي. ورته ویې ښځه لاړ شه فرانس ته ووایه چې تاسو سبا د فلم نمایش کوئ، نو د فلم د نمایش سره به د فرانس په لارو کوڅو کې د سلطنت عثمانیه مجاهدین ګرځېږي. مجال شته، زه اوس هم ویمه او دا خبره دې زما ورسي چې څوک لیکلو والا وي غټ غټ دې ولیکي چې کله دا زموږ اوسنی چیف اف آرمي سټاف خپل کمان واغسته نو ډېرو خلکو ورته مبارکباد لیکه او حق یې چې لیکلی وې او ډېرو خلکو پې ناز او فخر کو، وی ماشاءالله حافظ قرآن دی. څه دی؟ یاد ساتئ حافظ قرآن چې وي هغه محافظ قرآن هم وي، هغه څه وي؟ محافظ قرآن هم وي. نو زه د هغې حافظ قرآن نه دا مطالبه کوم چې د خدای دپاره لږه د غیرت مظاهره وکړه، دا خپله 2 فوټه چوکه چې در سره دا 2 فوټه چوکه یا دا 1.5 فوټ چوکه دا لږه را بهر کا او د خپلو ګوتو کې تاو کا. تا له الله دومره طاقت درکړی دی که تا دا خپله 1.5 فوټ چوکه هم صرف تاو کړه او لږ چې کوم دی په سرو سترګو د کفارو ته ووایې چې خبردار زه د قرآن تپوس کولی شم، د خپل نبي د عزت تپوس کولی شم، زما یقین دی چې اسلام له الله دومره طاقت ورکړی دی چې هغې به بیا داسې قسمه حرکت ونه کړی شي. خو غیرت ایماني غواړي. زما یقین دی چې هغې به بیا داسې قسمه حرکت ونه کړی شي. خو که سره مذمت کو
نو 15 کالونه موږ د کشمیر هم مذمت کوو، هر کال والا یو ګانم ریلیز کوو، او هر کال چې کوم دی په 5 او 6 فروری باندې وایو چې د 12 نه 12:30 پورې نور ته ودرېږئ، موږ سره اظهار یکجهتي کوو که 12 نه 12:30 پورې او مذمتو باندې کشمیر آزادې دی، نو غازی کشمیر مجاهد کشمیر حاجی محمد امین رحمت الله تعالی علیه با سره د 465 مجاهدینو د کشمیر محاذ ته نه رسېدی، هغوی به تاسو ته ویلې وې چې دلته ودرېږئ چې موږ د هغوی سره اظهار یکجهتي وکړو، خو یاد ساتئ مذمت باندې کافر نه پوهېږي، هغه په مرمت باندې پوهېږي. زموږ مطالبه ده چې څوک هم داسې اقدام کوي د هغوی خلاف د اعلان جنګ او اعلان جهاد وشي. بغیر د دې نه کېږي چې د ذات دپاره د سرحد دپاره اعلان جنګ کېږي. سرحد د یو ملک یو لکیره ده چې ما او تا راښکلې ده، هغه دومره مقدسه ده چې د هغې خلاف یو کس خبره وکړي نو ډایرکټ هلچل شروع شي، اعلان جهاد وشي، چې د حضور خلاف خبره وشي او ته خبره کوې نو دهشتګردي ده. نو بیا به عزتمندو دا حالت راځي لکه په موت عاج راغلی دی. دا خو 2022 دی، زه درته قسم خورم چې 3022 شي، 3023 شي، نو بیا هم یاد وساتئ پاکستان تر اب کې وخته پورې د دې حالاتو نه نه رابهر کېږي چې تر څو یې په داسې معاملاتو کې د غیرت مظاهره نه کړې، ځکه چې دوی د حضور در پرېښودلی دی، دوی د حضور د عزت سودا کړې ده، د حضور د ناموس سودا یې کړې ده، د آسیا ملعونه په صورت کې کړې ده، د سلمان رشدي په صورت کې کړې ده، د عافیه صدیقي په صورت کې کړې ده، د خپل غیرت سودا یې کړې ده چې تر څو پورې ایمانی غیرت مظاهره نه وي کړې تر هغه وخته پورې پاکستان اوچت نه شي راتلی. هله به حالات ټیک کېږي چې په خپل نبي باندې غیرت وکړي، پوهېږئ دې باندې هله به حالات ټیک کېږي، ځکه چې موږ هم د دې وطن اوسېدونکي یو. زموږ اسلافو دا وطن آزاد کړی، خدای دې دپاره نه آزاد کړی. هغوی خو قوم دومره وږې که چې قوم ته اوس بغیر د روټۍ نه بل څه ښکاري نه. که دا نن اعلان شوی وی چې الله پاکه وبخه په حاجي آباد شریف کې چې کوم دی راشن تقسیمېږي، خلک به هم راضی کړی وی؟ جواب راکړې راضی کړی به هم وی؟ نه، ځکه چې خلکو مخې ته صرف روټۍ پرېښوده. غریب وایي چې به زه 2 ټیمه روټۍ د خپل کور له پیدا کړم، بس ما کشمیر فتح کړه، خبره ختمه شوه. خو نن عزتمندو د قرآن دپاره به ته مینتونه کوې، زارۍ به کوې، خلک به راغواړي، او بیا چې خبره شي نو خدای حکمران داسې کوي، حکمران داسې کوي چې کوم بې غیرته تا په ځان باندې مسلط کړي دي، د هغوی نه ته د خیر تمه کوې، هغوی نه ته دا تمه کوې چې دوی به په قرآن باندې غیرت وکړي. لہذا زموږ پر زور مطالبه ده نن الحمدلله په ټول وطن کې بشمول آزاد کشمیر او الحمدلله خیبر پښتونخوا کې زمونږ دې وخت کې مین د ډیویژن جلسه چې ده جلوس الحمدلله د پیر زکوړې شریف پل نواله دغه قلعه بالا حصار پورې عظیم الشان جلوس روان دی. مردان کې، سوات کې، دیر کې، مخت خیبر کې، مومن کې، هر ځای کې الحمدلله په ټول وطن کې د حضور غلامان راوتلي دي. او یو مطالبه ده، پرزور مطالبه ده چې دا خلک راوغواړئ او چې کوم تاسو موږ سره وعدې کړې وې چې موږ به قانون سازي کوو، 15 منټه کې درته دا وایم او خبره ختمومه. موږ سره دا وعده کړې ده چې موږ به د دې څیز خلاف په اسمبلۍ کې قانون سازي کوو او په هغې کې به داسې قانون پاس کوو چې چا مقدساتو دینیو خلاف توهین آمیز حرکت وکړ نو په هغه ټایم کې به د هغه سفیر د ملک نه بهر کوو او بایکاټ به ورسره کوو. زموږ پر زور مطالبه ده چې د دې قانون دپاره موږ خپل 4 شهدا ورکړي دي، د دې قانون دپاره موږ جیلونه تیر کړي دي. او بیا زه یو پارټۍ لیډر له ورغلی یم، د هغه سره ملو شوی یم، د دې قانون مسوده مې وله ورکړې ده چې دا واله او د دې قانون په حق کې زموږ دپاره اواز پورته کا. افسوس دا دی چې په دې کې موږ سره تر اوسه پورې چا ملګرتیا نه ده کړې. زه هر پارلماني لیډر کوشش مې کړی، یا زه ورغلی یا زمونږ راکین شورا ورغلی دي او موږ ورته خپل خط پیش کړی دی چې په دې قانون کې زمونږ دپاره آواز اوچت کا، تا سره پارلماني قوت دی، د حضور د دین دپاره استعمال کا. افسوس دا دی چې تر اوسه پورې یو کس هم په هغې کې موږ سره لا ملګرتیا نه ده کړې. او بیا هم موږ چې کوم دی خپلې مرۍ سیزو، چا هم د اسلام لوی لیډر جوړ کړي، چا هم امیر المؤمنین جوړ کړي او د چا هم د مسلمانانو چا هم بهادر جوړ کړي. بهادرۍ ما کتلې دي چې
چې د فرانس د جواب نه دي، د هالند د جواب نه دي، او ته به وایې چې امریکې ته به جواب ورکړي. په ذات د خدای قسم د دروغو بیانیې دي، که سابقه ده او که موجوده ده، د بې غیرتۍ پې ختمه ده. ایماني غیرت پکې یو ذره هم نشته. که لږ ایماني غیرت وی، دوی به نن په ایماني غیرت باندې د قرآن عظیم الشان جواب کړی. ځکه عزتمندو راځئ چې د دې ګن نه ځان را بهر کړو، د دې بې غیرتۍ نه ځان را بهر کړو. ځکه که هغې ګن کې هغه خلک مونږ سپورټ کوو، نو بیا مونږ هم ورسره په دغې ګن کې په دغې جرم کې مجرمان یو. که مونږ نن هم سترګې پټې شي او دا قرآن زما او ستا خلاف ګواهي ورکړي چې یا الله چې کوم امت له ما رڼا رسولې وه، سینو ته رسولې وه، زه چې کوم دی د بخشش سبب او ذریعه جوړېدم، په قبر کې د رڼا ذریعه جوړېدم. نو هغې 57 اسلامي ملکونو د یو نیم ارب نه زیاتو په موجودګۍ کې ما ته اور واچولی شو، او څوک داسې نه و چې زما جواب یې کړی وی. په ایمان ووایه چې بیا به تاسو پر خپلو منځونو باندې خلاص شئ، بیا به پر خپلو روجو باندې خلاص شئ، بیا به پر خپلو تلاوتونو باندې خلاص شئ. او به وایي چې ښه قرآن دې دپاره چې سره د ناوې سره یې چې کوم دی په پالن کې د سر د پاسه کېږه، سره د دن لپاره استعمال کا، سره یې ښکل کا، نه سره په قسمونو وخوره. قرآن چې کوم دی د دې حفاظت د مسلمان دپاره فرض دی. سکند په سکند باندې پر زور مطالبه ده چې د دغه ملک د سویډن سره مکمل طور باندې بایکاټ وکړي، او زمونږ دغه فساقو چارو نه مطالبه ده چې تاسو د خپل مکمل طاقت د دې خلاف استعمال کړئ، چې بیا دپاره د چا دا په ټول ژوند کې دوی چې کوم دی دا طاقت را نه شي او سر هم پورته نه کړي چې کله داسې کار کوي چې ورته پته وي چې مسلمانان به زمونږ څه حشر جوړوي. رب لایزال دی دا ستاسو ناسته او دا ستاسو حاضري په خپل عظیم او لوی دربار کې قبول او منظوره کړي. او زما یقین دی چې دا کوم دوستانو په دې معامله کې د غیرت مظاهره وکړه، زړونه یې دلګیر دي، زړونه یې خفه دي، د خپل حکومت نه مطالبه کوي او بار بار کوي. او که کله مونږ د مخکې اقدام دپاره دې ته کال ورکو، انشاءالله تیار به یې چې هر قسمه کالو. زما یقین دی دا به الله زمونږ د مغفرت سبب او ذریعه جوړوي، دا به الله زمونږ او ستاسو دپاره د مغفرت او د نجات سبب او ذریعه جوړوي. رب لایزال دی ستاسو دا حاضري قبوله کړي. د دې ټولو دوستانو بالخصوص د خپل تحریک د کارکنانو، د ذمهدارانو، د زړه د کومې نه د میډیا د ملګرو او د پولیس انتظامیې د مرزو د دې ټول دکاندارانو او چې څومره ملګري موږ سره په دې اواز کې شریک شو، دا د خپلو ټولو مشرانو کشرانو د زړه د کومې نه زه به څه دا الفاظ هم ماته ښکاري چې مناسب نه دي چې زه ووایم چې زه شکریا ادا کوم، بلکې چا دپاره چې راغونډ شوي دي زما یقین دی انشاءالله هغه به د دې اجر ورکوي. تاسو نه شفیق دپاره راغلی یې، نه والد صاحب دپاره، نه د بل چا دپاره، چې چا دپاره دلته راغلی وی هغه صاحب قرآن د مدینې منورې جانان مبارک ما ته انشاءالله تعالی زمونږ ټول اعمال د هغې مبارکو ته مخامخ دي. الله کریم به د هغې مبارکو د رضا سبب او ذریعه ګرځوي. الله کریم جل جلاله دې تاسو ټولو ته ډېر اجرونه د دنیا او د آخرت درکړي. خپل والد صاحب محترم پیر طریقت رهبر شریعت جناب حضرت صاحبزاده الحمدلله صاحب قادری دامت برکاتهم با اختتامی دعاؤں کی اللہ کریم